سل روپۍ قیمت لري او دی په دیرش روپۍ نشي خرڅولی او که دا مې سړی خینه لرلی دم ذخیره کولی په هغه وخت کې مې رستای بزور ته وړاندې کولی چې هغه وخت یې وای خو ډېر کار سست روان دی چې لږ کور تیز شي چې دا خلک ډېر په تکلیف دا د لیارې ټولې بند ده اکثریت سړکونه اوس بند ده بیربار ډېر ده خبره په دی کې ده چې دوی کارونه لږ تیز شي مونږ خوشحاله چې دا کارونه کوي خو چې دوی لږې تیز وکړي چې ډېر وخت نیسي چې یو ولې ډېر تقریبا 1500 متره وي 1000 متره وي دوه کاله درې کاله یو کال دوه کاله دومره لرې چې زه بچای لګم دو سرکته یا مټه چې نه یې بزور ته نو زه مچ دای کور پوره کې بشم مکتب دې ډېره بهتره دي هر نگانه به بس میګ مطمئن دولت هم دا خواهش ده چې میګ د پوره عاجل ادم رسته وکي چې د میګ مکتب سرپناه جوړ شي ماری فریاست هم د خپل شته امکاناتو په لارو سره د پرتور سره ته چې دوی اشه ضرورت ترلو خدمات خو زولې دي اګه ان شاء الله دوی مستفید او برخمن دي د ښار د پرختیا لپاره تفصیلی پلان په لیکول ډیر مهم دي پر روان کال کې د خاري پرختیا لپاره څه پلان شته دا سړک چې ان شاء الله بدل کوډه دا به نه کوم شي ان شاء الله کوم خې به غیر ته وشي کچې په سړی خونه جوړ شي معیاري سړی خونه نو په دې سره کولای شي د کانال خپل خصلات داسې وخت کې بازار ته وړاندې کی چې دوی اوایي د زراعت څخه موږ هیله لرو چې د شنو خونو دپاره چې په خوست کې ډېره خانه د جابر کړې ده په راتلونکي کول کې دوی کوم پلان لري چې خوست ته شنې خونې وردی